د ژمي اوږدې اوږدې شپې وې، له پوزې څخه مې توره ټوټه تاوه کړې وه، زنګ مې ور وواهه، پورته یې کړ. سلام ګرانه، زه ډېره زیاته ویرېږم. پوهېږم چې زما تر کوره را رسېدلی یې او غواړې ما له ځانه سره بوځې، مګر دا ډېر لوی او سخت قدم دی. که ونیول شو له مرګ څخه مو بغیر بل ځای نشته. او که چیرې ژوندي پاتې شو نو بیا؟ آیا ته پوهېږې چې له تا سره د یو ځای ژوند تېرولو لپاره ما د خپل سر بازي لګولې ده؟ زه ستاسې د بنګلې شاته کوڅه کې چې یو تور دیوال دی ولاړ یم. اوس ستا وار دی، زه به وګورم چې ته زما سره په مینه کې څومره رښتینې یې. هره خوا د شپې تیارې خپل تورتم خور کړی و. د یخنۍ یخې هوا له انسانانو دا توفیق اخیستی و تر څو له کوره راووځي. او بیا د کابل یخني وه، داسې یخني چې د خولې لیاړې انسان په ځمکه وغورځوي نو شیبه کې ترې یخ جوړ شي. ډېره شیبه هم دې ځای کې منتظر پاتې شوم، خو د فاطمې هیڅ درک ونه لګېد. پوره له 1 ساعت وروسته یوه ښکلې نجلۍ د بنګلې له دروازې راووته. په ناز ناز یې قدمونه اخیستل، د کوڅې پورې او بر سر ته یې لیدل. زما سترګې او غوږونه د یخنۍ له وجې نه بلکې د خپل جانان د لیدلو له وجې جام پاتې شول. څه شیبه هم داسې وم چې ومې لیدل له پورته ونې څخه د واورې یو غونډوسکی راباندې وغورځېد. د کوڅې منځ ته شوم، لاس مې ورته وخوځاوه. فاطمې چې زما پر لور راولیدل نو رامنډه یې کړه. ښه ښایسته حیاناک حجاب یې کړی و. د ښایست شغلو یې انسان بلې خواته نه پرېښود تر څو وګوري. زه څه شیبه د هغې په ښکلا کې ورک وم. هغې وښورولم، راته کړی راشده، فکر کوم د انسانانو د ښایست ملکه دې په ژوند کې په لومړي ځل ولیده. نه نه، داسې څه خبره نه ده. درځه چې په خیر حرکت وکړو. د سهار د رڼا له خپرېدو مخکې باید موږ دا ښار د تل او تل لپاره ترک کړو. خو راشده، دا د خومو وخت نه دی، درځه چې تختو. هغه مې له لاسه ونیوه. موټر مې څو کوڅې وړاندې درولی و تر څو څوک را باندې شکي نه شي. په ډېره لږه شیبه کې مو تر موټره ځان را ورساوه. فاطمې ته مې وویل، ګرانې دا حجاب خو دې لږ لرې کړه تر څو له نوره ډک مخ دې وګورم. ګوره راشده، زه د دې لپاره تا سره د کوره راوتی یم چې پر ما مې تره ظلم کاوه او زه یې یو بوډا سپینګري ته ورکولم. ډېر لوی باور مې در باندې کړی دی، په دې هیله چې ما په یو بد انسان باور نه وي کړی او ته د یو ښه انسان واوسې. که چیرې واده را سره کول غواړې نو سمه ده، زه به خپل مخ در وښایم. که واده را سره نه کوې نو زما مخ به په 100 کالو کې هم ونه ګورې. ځان مې څه شیبه غلی کړ، بیا مې ورته وویل، فاطمې ته به هیڅکله هم په هغه باور پښیمانه نه شې کوم چې دې په ما کړی دی، او انشاءالله زه به تا ته هرومرو هغه ژوند درکوم د کوم چې ته ارمان لرې. تر دې وروسته په موټر کې زما او د هغې ترمنځ خاموشي خپره شوه. څه شیبه تېره نه وه چې فاطمې وویل، راشده، آیا ته خبرې چې اوس موږ چیرې ځو؟ ما ورته کړل، هو د ننګرهار پر لور ځو، له هغه ځایه په خیر تورخم ته او بیا پاکستان ته اوړو. هلته واده کوو او ښکلی ژوند جوړوو. څه شیبه بیا زما او د هغې ترمنځ خاموشي وه چې شاته مې ولیدل نو فاطمه ویده شوې وه. موبایل مې راپورته کړ، لړم چې د پاکستان لوی قاچاقبر و وایس میسج یې پرېښی و. ورته کړل مې، په خیر در روان یو، ته په تمه اوسه، دا ځل به په خیر ډېر تاواني کېږي. فاطمه لا هم ویده وه. د موبایل په لاندې برخه کې مې چارجر ورکړ. د شهرنو نه تر ماهیپره پورې راورسېدو. دا مهال د شپې 3 بجې وې. اذانونه تقریبا د سهار ناوخته کېدل. زموږ زیات وخت هلته انتظار او پیاده مزل ونیو. د ماهیپر له ګړنګونو لاندې راکېوتو او موټر مو د سروبي په لاره رهي کړ. د سهار رڼا په خورېدو وه چې د نغلو سیمې ته راورسېدو. هر کله چې د نغلو په چړایي راکېوتو نو ایسي مې د موټر بنده کړه، ښیښې مې خلاصې کړې. د جنت هوا شروع شوه. د جلال آباد ښار په اړه یو مقوله ډېره زیاته مشهوره ده چې خلک وایي جلال آباد په ژمي کې همیشه بهار دی او په اوړي کې دیګ بخار دی. دا وخت نو جلال آباد همیشه بهار و.
هرې خواته شنه شنه بوټي ښکارېدل. د لغمان په دوسرکه هم راتیر شو. لغمان بیا هغه ښار دی چې خلک یې د ښکلا نمونه بولي، مګر د مشرقي ټول ولایتونه په جلال آباد پورې تړلي دي، ځکه چې آب و هوا هر څه یو ډول دي. د سهار 9 بجې موږ د جلال آباد ښار ته د درونټې د تونل په لاره ورداخل شو. دا چې زه د ټولې لارې ښکلاوې بیان کړم نو ډېر زیات وخت به ونیسي، نو په جلال آباد کې مو هیڅ صبر ونه کړ. فاطمې د لارې له ټولو ښکلاو ښه سم خوندونه واخیستل. لنډه دا چې تورخم ته راورسېدو، موټر مې په یو بارګین کې ودراوه. لړم ته مې زنګ وواهه. هغه خپل څو کسان راولېږل او موږ یې د مریضانو په نوم د فرضي کرښې هاخوا واړولو. لړم سره مې خبره کړې وه چې زه دې خواته درځم، نو ځکه مې په تورخم کې له کرښې هاخوا یو ټوډي موټر سپیشل کړ تر څو سیده مو تر راولپنډۍ پورې ورسوي. موټر 10,000 اختلې، اخر مو په 8,000 قانع کړ او د پېښور په لاره رهي شو. لنډه دا چې موټر هغه ادرس ته ورسولو کوم چې راته لړم ښودلی و. د لړم کسان راغلل او بې پوښتنې فاطمه له لاسونو ونیوه او په زور یې د بنګلې پر لور روانه کړه. د لومړي څپرکي پای. د سادات ټي وي ټولو درنو اورېدونکو، دغه وه زموږ د لنډې کیسې لومړۍ برخه چې ما سید ادریس سادات تر تاسې در ورسوله. که چیرې دوهمه برخه یې غواړئ نو کمنټ پرېږدئ تر څو زه سید ادریس سادات یې ته نشر کړم، تر څو پورې چې زه د بلې ویډیو لپاره ستاسې درانه حضور ته راځم. تر هغې مو په لوی خدای سپارم. هر چیرې چې یاست خوشحاله اوسئ. د الله په امان.